پسوات کې د تحصیل بحرین ځمکې د سبزیانو پیداوار لپاره مشهور دي. دلته بې موسمه سبزیانې په کال کې یو پیرا فصل یا پیداوار ورکوي. خو تیر کال سیلاب د کروندې ځمکې له منځه وړي دي، نو ورسره لارې او پاخه سړکونه هم روان شوي دي چې د زمیندارو ستونزې یې لا سیوا کړي دي. مټر او آلو او ټیپر دلته کېږي او دا بې موسمه سبزي د ښکته علاقو کې دا نه وي. دلته مونږ کرو، په دې باندې ډېر خرچې هم پرې ډېر زیات راځي، خو ښایي بس زمونږ هغه پ کېږي، خو لارې ډېر خراب دي، لارې د وجې مونږ ته ډېر زیات تکلیف وي. ټول اسلام آباد ته، لاهور، ګوجراوالی ته، کراچۍ پورې ځي، خو بهر بال د روډونو په وجه باندې زمونږ دا سبزي ډېره نازکه شي. مونږ د ماښام ماښام د شپې شپې دا ګاډي لوډ کوو، هغه شپه هم سفر وکړي او بیا دویم ورځ هم سفر وکړي، بدرې ورځ دا بیا منډو ته رسي. رسېدو سره دوی هغه خپل هغه شغل ختم کړی دوی. په بره او کوز سوات کې 2,268 هکټر ازمکا موسمی او غیر موسمی سبزیانې پیدا کوي، چې پکې 45% ازمکا د تحصیل بحرین ده، چرته چې 80% سبزیانې او 40% غنم جوار پیدا کیږي. دغه پټي ښه فصلونه کوي، خو د پټي نه منډې ته دغه پیداوار وړل کروندګرو ته ډېر ګران شوي دي. ازمکا یې د ځان سره وړیم ده، او د هغې د دغې نقصان نه علاوه علاوه یې زموږ سره دا کار کړی دی چې څومره انفراسټرکچر و هغه یې زموږ سره ډیمیج کړي دي. نو د دې سره یو خو نقصان دا وشو جي چې کم فصلونه و نو هغه تیار را رسېدلي فصلونه چې کوم و، نو د هغې د ترانسپورټیشن ډېر غټ پرابلمز و، او هغه کم تیار فصل چې و نو هغه زمیندارو ته په پټو کې پاتې کړی شو او هغه مارکیټ ته ونه رسېدو. نو دې ډېر غټ نقصان ورکو دې علاقې لا، ځکه چې دلته چې کومه علاقه ده جی نو غرییزه علاقه ده، او 90% خلک چې دي نه هغه ډیپینډنټ دي په اګریکلچر باندې. ځایي اوسیدونکي د حکومت نه ګیله لري چې د سیلاب یو کال تیرېدو نه وروسته هم نه هو د لارو ګودرو سمې شوي دي او نه هغه کروندګرو ملاتړ وکړی شو د کومو چې تیار فصلونه سره د پټو سیلاب وړي دي. حکومت ته مونږ ډېر ګیله من یو چې حکومت مونږ له دا یو کال تقریبا وشو د سیلاب او مونږ ته دا لارې نه دي پال شوي. دا خلک په پیشاب باندې هغه سبزیانې یو ځای ته او بل ځای ته درې څلور پنځه کیلومتره کې راوړي، نو هغه هم خراب شي، نو هغه سبزیان خپل نیم په نیم ریټ هم نه کوي. که د بحرین سیمه هر څومره اعلی معیار بې موسمه سبزیانې پیدا کوي، او که بازار ته په وخت نه رسي، نو کروندګر په ګټه نه دي، ځکه ځایي زمیندار وایي حکومت دې د دوی ستونزو هواري لپاره عملي ګامونه پورته کړي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا، سوات.